د ملګرو ملتونو عمومي منشي انتونیو ګوتریش وایي چې طالبانو له افغان میرمنو او نجونو سره پر کړو ژمنو وفا نه ده کړې. د اے پي اژانس د راپور له مخې نوموړي خبریالانو ته ویلي چې طالبان باید د بشري حقونو مسلې ته جدي پاملرنه وکړي او دا موضوع له پامه ونه غورځوي. نوموړي ټینګار کړی دی چې دوی دا مسله له پامه نه غورځوي او په خبره یې اوس مهال هم دوی هره ورځ له طالبانو سره په دې اړه خبرې اترې کوي. ګوتریش دغه راز ویلي چې د افغانستان اقتصاد 80% په غیر رسمي ډول چلیږي او ښځې پکې مرکزي رول لري، نو له میرمنو پرته د افغانستان اقتصاد هم په پښو نشي درېدلی. هغه څرګنده کړي چې د افغانستان اقتصادي وضعیت ورځ تر بلې د خرابېدو پر لور روان دی او ټولو ته پکار ده ترڅو داسې لار ولټوي چې د افغانستان اقتصاد بیا ساه واخلي. په ورته وخت کې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د ښځو د برخې نوي مسؤل ویلي چې د افغان میرمنو د غږونو د اوریدلو او ملاتړ لپاره یې خپل کار پیل کړ. مویز دورایت پرون په خپل ټویټر خبر ورکړی چې تازه د ملګرو ملتونو لخوا په افغانستان کې د دې سازمان د ښځو د برخې مسؤل ټاکل شوی. سره له دې چې ښاغلي مویز د افغان میرمنو د ملاتړ ډاډ ورکړی، خو ګڼو فعالانو د یوې ښځې پر ځای د هغه په ټاکنه باندې نیوکه کړې ده. اخوا د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونیو ګوتریش په یو ټویټ کې ویلي چې د افغان میرمنو او نجونو په سختۍ ګټل شوي لاسته راوړنې باید خوندي او حقونه یې تامین شي. هغه دا ټینګار هم کړی چې له افغان میرمنو پرته به د افغانستان اقتصاد او ټولنه هیڅکله بیا په پښو ونه درېږي.